صحابه کرامو د جناب رسول الله علیه السلام د مینې د وجنا د حضور د محبت د وجنا د حسنین سره مینه کوله. د صحابه خپل کې مینه و، د صحابه خپل کې محبت و. اغي د یابل نه نفرت نه کولو، یابل سره به اغي بغض او کینه نه کوله. اغي د الله د پیغمبر د محبت د وجنه د هر صحابي به د هر صحابي سره مینه او محبت و. ځکه صحابه حضور ته ګران دي، صحابه د الله پیغمبر ته ګران دي. جناب رسول الله علیه الصلاه والسلام فرمای اصحابی کالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. اے زما امتیانو، زما دا صحابہ لکه د اسمان د ستورو په شان دي. څنګه چې ستورو باندې لار معلومیږي، زما د صحابه حیثیت هم د اسمان د ستورو دی. زما د کم صحابي په لار باندې چې روان شوی، اچر به گمراه کېږی نه، هدایت به درته خامخا ملاویږي. او جناب رسول الله علیہ السلام دام فرمائے اللہ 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 نو یرے گے اے زما امتیانو، اللہ نو یرے گے فی اصحابی، زما دا صحابو بارکی گورے، زما دا صحابو بارکی پزڑکم چرت بد ان ساتے، او زما د صحابه بارک په خپل خلو بانم چرته بد اونو وایه. او چې څوک د صحابه بد د صحابه په خلی باندې بد وای، هغه د خدای بدبخت مخلوق دی. الله دې موږ دغه حالت نو ساتي. دا الله پیغمبر فرمای الله الله فی اصحابی لا تتخذوهم من بعدی غرضا فمن احبهم فبحبي احبهم ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم. سوک زما د صحابه سره مینه کوي، دا ما سره مینه ده. سوک زما د صحابه سره بغض ساتي، دا ما سره بغض ساتل دي. ما عرض کو امام حسین رضی الله تعالی عنہ شهادت نوش کئی، ولی زقد رسول اللہ علیہ الصلات والسلام د دین د مخالفت خطری دی ور سرا. کلچ یزید دا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ زوی تخ نشین شو، امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ دا غد کردار نہ مطمئن نو، دا غد دیندار نہ مطمئن نو. امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دا غ وخت د حالات په تقاضا باندې اغا ولی عهد کړو، لیکن بے شک امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دا رسول اللہ علیہ السلام صحابی دے، دا رسول اللہ علیہ الصلات والسلام اوخ دے، او دا وحی کاتب او لکن کے دے. کچر امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تا آغا وقت کے دے یزید بارک دا خبر معلوم اوے، ہچر بم امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اغت ذمہ دار اس بار لنوا. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ تا پتہ دا، امام حسین انکار کئی، دا کوفے خلق امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ تا بے شمار خطن اولی گل چت دل تراشا، دا یزید پلاس بانی منگ بیعت نکو، استا پلاس بانی بیعت کو. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ دا اللہ دا دین دا حفاظت پا سوچ بانی، دا اللہ دا پیغمبر دا دین دا حفاظت دا پارا روانی کی کوفیتا، دا خپل کا خاندان دو اویا کسانم ورسر روان دی. کلچ د کربلا میدان ترسی، د یزید د طرف نا قاصد راغ امام حسین توئی، د یزید پلال بان بیعتو کا انکار تنو کو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ. کلچ د محرم اوم تاریخ شلو، امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ او دا اغد اغد دو اویا مرگرو خوراک سکاک
او بے پہ باندھے بند کلے، انتہائی درجہ تکلیف ناری نہ ہوتا، زنانہ ہوتا، معشمان ہوتا اور اسیدہ۔ بالآخر جناب حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا یزید لخکر سر مقابلہ اکڑلا، او پلسم تاریخ دا دے محرم بانے چے منگورت دا عاشور او رضوائیو، پا دا غلسم تاریخ دا محرم بانے دا سجدی پا حالت کے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جام شہادت نوشکلو۔ یو ظالم لگید د امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر یہ کٹو دا اغد بدن، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خپل زان او دا خپل خاندان دا افراد قربانی ورکڑا، دے خپل قربانے باندے موتا تے او پیغام راکا چے اے دا محمد الرسول اللہ علیہ السلام امتیانو، سنگا چے ما دا خپل نکا دا دین دا حفاظت دا پارا قربانی دا زانم ورکڑا، او ما دا اہل عیالم ورکڑا، ما دا خپل خاندان دا افراد ورکڑا۔ تاسو دا اللہ دا پیغمبر امتیان یے، کلچ دا اللہ دا پیغمبر پا دین بانی زد رازی دا غی حفاظت تا نقصان نسیگی، زما پشان قربانی تاسو دا اللہ دا پیغمبر دا دین دا پارا ورکے۔ دے منگو تاسو تا تعلیم را کرو، منگو تاسو تا دا یو پیغام پر خودو، نو زما رونو ما عرض دا کہو چھے دا غی لسم تاریخ بانی امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اغا شہید شلو، زمارو دا محرم دا دی وجن عظمت والا میاش ندا چگن یا پک عمر فاروق رضی اللہ عنہ شہید شوے دے، یا پک امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ شہید شوے دے، بلکہ دا سلور میاش دے دا اسلام نم قرآن دے محترم گڑ لکے دے، او اغا یو دا ذی قعدی میاش دا، یو دا ذی الحجی میاش دا، یو دا محرم میاش دا، او یو دا رجب میاش دا۔ زمونگا مسلمانان دا غی دا خیال دی چی گنی دا دی امام حسین دا شہادت دا وجن دا میاش محترم نا، خبر دا سنے دا، بل مسلمانانو کی دا دی محرم دا میاش دے پا حوالہ بانے دا شریعت خلاف قسم قسم رواجو نا دی، دا اللہ دا پیغمبر تعلیم منگا تاستا دا غدے چی دا عاشوری پورت باندے رو جاو ساتا، او دا اللہ دا پیغمبر تعلیم بیا دام دے چی دا عاشوری پورت رو جاو ساتا، خو یا ورسر نا ہم تاریخ بانیم رو جاو ساتا نا محرم، یا لسم او ورسر پیو لسم تاریخ بانیم رو جاو ساتا، زکا چی دا رو جب یہودم ساتلا نو خالف الیہود و النسوارا، دا اللہ پیغمبر فرمائے دا یہود و دا نسوارا و مخالفت کوئے، نو یا نا ہم اولا سمر ہو جا او یا لسم او یا لسمر ہو جا، چی دا چاہ اللہ توفیق ورکڑی و رو جاو ساتی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی دا کال دا رو جو ثواب ورتا اللہ رب العزت ورکی، او زمارونو چی دا مونگا کمی قصے کو، او پا دے لاربان مقبری طرف تا دا لوخی خوضی شوی، او دا قسم قسم قصے دے خلق جوڑی کردی دی، او با پا قبرونو بانے اچھئی، دا بالکل خلاف شرع رواج دے، دا بدعت دے، دا دا اللہ دا پیغمبر سنت او طریقہ ندا، دا دا صحابہ او طریقہ ندا، او دا اللہ پیغمبر فرمائی سما دا صحابہ او پا طریقہ بانے عملو کے، صحابہ او دا کار ندے کرے چے کم کار صحابہ او نہیں کرے، دا دین سر محبت دا پیغمبر سر محبت زمونگا استاسو خو دا صحابہ او نزیات ندے کرے، کچرے دا کار واقعی کار ثواب وے نداو بیا صحابہ کڑو، لیکن صحابہ ندا خبر ثابت نلی، دا دیو جن احتیاط کے اکثر ناری نہ خبرم نی، او زنانا پا دغا طرف باندے روان شو پا دے مقبرو کے لکد لیوانو پشانی گردی، خپل زانم کنٹرول کے، خپل زنانم کنٹرول کے، خپل معشومانم کنٹرول کے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔